د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې تکړه لوبغاړي رشید خان ارمان مینوالو لپاره یو په زړه پورې زیری په همدغه ویډیو کې له موږ سره لیدلی شئ. خو ملګرو، دغه ویډیو تر پایه سره وګورئ، لایک او زموږ ایران ټي وي یوټیوب چینل د هر ډول سپورتي معلوماتو لپاره در سره سبسکرایب کړئ. د بیګ باش سیالۍ په ختمېدو دي، ځکه یوازې دوه سیالۍ پاتې دي، خو د بیګ باش سیالیو د اوسني پړاو غوره لوبډله اعلان شوې ده چې افغان توپ اچوونکی رشید خان هم پکې شامل دی. د بیګ باش تجارتي لیګ دوه سیالۍ پاتې دي چې یوه چیلنج سیاري د فبروري په شپږمه نیټه د میلبرون او سیډني تندر لوبډلو ترمنځ ترسره کیږي، او هره لوبډله چې بریالۍ شوه هغه به په لوبه کې د سیډني سره د فبروري په اتمه نیټه مخ کیږي. خو تر دې مخکې د بیګ باش سیالیو رسمي ټویټر پاڼې د دغه سیالیو د غوره لوبډلې لوبغاړو نومونه اعلان کړي دي چې یاد لوبغاړي د بیګ باش لوبډلې د روزونکي له لورې غوره شوي دي، چې په دغه لوبډله کې د زیاتو خارجي لوبغاړو تر څنګ رشید خان ارمان هم راغلی دی. په دغه لوبغاړو کې درې درې اډیلا او میلبرون سرن لوبډلو څخه غوره شوي دي، دوه د پریټ لوبډلې هربورټ سیدنی او همداشانت تندر څخه بیا یو یو لوبغاړی غوره شوی دی. د بیګ باش لیګ په سږنۍ سیالیو کې رشید خان، محمد نبی، مجیب الرحمن، قیس احمد او ظاهر خان لوبېدلی دي چې ټولو پکې خپله وړتیا ښکاره کړې او ښه لوبه یې نندارې ته وړاندې کړې ده. رشید د اډیلا لوبډلې سره ولوبېد، محمد نبی د میلبرون، مجیب الرحمن او ظاهر خان د بریزبن هیټ او قیس احمد د هربورټ لوبډلې سره ولوبېدل. رشید خان، قیس احمد او ظاهر خان له لومړنیو سیالیو لوبېده، خو محمد نبی او مجیب الرحمن بیا د بنګلادیش تجارتي لیګ له پای ته رسېدو وروسته د بیګ باش سیالیو ته لاړل. همداراز کله چې مجیب الرحمن له بریزبن هیټ لوبډلې سره یو ځای شو، نو ظاهر خان بیرته خپل هیواد ته رستون شو.